السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم مفتی صاحب څنګه یې؟ خیر دی. ښه ده او باد او بریالی اوسې په هر میدان باندې. جی زمونږ یو تفوس دی، اگر چې ما مخکې په شکل د تحریر باندې استفسار کړی و، خو جواب لا نه دی راغلی. باید چې تاسو روزګار نه یې څه مشغله مو وي. البته سوال داسې دی چې یزید سره رحمه الله ضم کول یا یزید باندې اطلاق د فاسق کول یا اطلاق د فاجر کول یا قاتل حسین دا یو طعن لګول په یزید رحمه الله باندې صحیح دي یا نه؟ که صحیح نه دي نو په دغې باندې لږ د حوالو سره تفصیلا جواب راکوئ. ښه ده، بریالی اوسئ او با حواله یې راکړئ چې موږ مخې ته انشاءالله بیا دې سره صحیح وضاحت وشي. جزاک الله خیره. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. محمد طیب الله صاحب او د ګروپ نورو اهمو ملګرو الله مو خوشحاله ساته، عزتمن شي. محمد طیب الله صاحب سوال کړی دی چې حقیقت د قاتلین حسین بیان کې او د یزید رحمه الله علیه باره کې تحقیقی موقف ذکر کې. ړومبی به اصل واقعه ووایو، بیا به دلایل او د اهل سنت والجماعت د خلقو آراء ذکر کو، خو چې نفس واقعه ذهن ته راشي. اصل واقع دا ده چې کله حسین رضی الله تعالی عنہ د مدینې نه کوفې ته روان شو نو خلکو منع کو په مکه کې چې اے حسین رضی الله تعالی عنہ ته کوفې ته مزه، خو بیا هم حضرت حسین کوفې ته روان شو. د کوفې نه شیعګانو او یا کسان د حسین رضی الله تعالی عنہ د قتل د پاره راولېږل او هغه او یا حضرات دا هغه خلکو چې دی اول حضرت حسین ته خطوط را لیږلو. په خطونو کې حسین رضی الله عنه ته ویلو چې اے حسینه لږ کوفې ته راشه، کوفه کې به مونږ ته امیر هم ومنو، د یزید نه منو تا به امیر ومنو وغیره وغیره. ډېر گویا کې د پالیسۍ خبرې وکړې او هغه خطوط حسین رضی الله تعالی عنه ته را لیږل. حضرت حسین رضی الله تعالی عنه به هغه خطوط جمع کول، ځان سره به جمع کول، او یا کسانو خطوط را لیږلیو او د به جمع کول. بیا هم اک او یا کسان حضرت حسین پسې رالل چې راشه کوفې ته دې بوځو. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د خپل پپو تروری زوی مسلم ابن عقیل ولیږو چې ته ورشه کوفې ته، د کوفې د خلکو حالات او احوال معلوم که چې دی ما پس خطونه را لیږي نو د کوفې د خلقو اراده څه ده. نو مسلم ابن عقیل چې کله لاړ، د ټکي عقیل دی عقیل نه دی، یعنی تصغیر د فاعل وزن استعمالول ټیک نه دی. نو مسلم ابن عقیل چې څنګه لاړ نو کوفې والو مسلم ابن عقیل د قتل کولو پروګرام چې وکړو نو هغه د خپل قتل نه مخکې د یو قاصد یا د یو خط په ذریعه حضرت حسین ته اطلاع راولېږله چې اے حسین رضی الله تعالی عنہ ما خو قتل کوي، زه خو ته بچ نشم درتلی، خو کوفې ته را نشي، دا خلک د وجني. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ته اطلاع راورسېده چې مسلم ابن عقیل یې شهید کو او ستا د قتل کولو پروګرام کوفې والو کړی دی. چې کله دا خبره حضرت حسین ته راورسېده نو حضرت حسین خو روان و کوفې ته، خو هغه هوښیارتیا دا وکړه چې حضرت حسین تنه لاره د کوفې بدل کړه او شام طرف ته لاړو، د شام لاره اختیار کړه. جغرافیي والا تاریخ والا په دې خبره باندې پوهیږي چې کربلا چې کوم مقام دی میدان کربلا دا د مکی او د کوفې په منځ کې لاره نه ده، بلکې کربلا بین المکه و شام واقع یو مقام دی. نو حسین رضی الله عنه د کوفې لاره بدل کړه
او شام طرف ته روان شو. نو دغه ټیم کې حسین رضی الله تعالی عنہ سره او یا هغه شیعاګانو خطوط هم وو کوم شیعاګانو چې د حضرت حسین د قتل منسوبه جوړه کړې وه. حسین رضی الله ته خو پته نه و چې دا زما د قتل لپاره راغلی دي. نو حسین رضی الله تعالی عنہ چې کله د کوفې لار بدله کړه او شام ته روان شو، دغه او یا شیعاګانو هم ورسره شام ته روان شو او دی ورته وی چې جی واپس کېږه ما شام ته مزه راځه کوفې والا مونږ بستا لحاظ کو. حضرت حسین ورته فرمایل تاسو خو مسلم ابن عقیل هم قتل کو نو زما به څنګه لحاظ وکې؟ هغې ورته وی مسلم ابن عقیل ځان له سړی دی ته ځان له سړی ستا به مونږ اعزاز کو ستا به خیال ساتو. بهرحال حسین رضی الله تعالی عنہ سره د خپل خاندان اهل بیت زنانه هم وسره وي. دی گویا کې دی شام طرف ته روان شو. کله چې شام طرف ته روان شو نو دی سره په لاس کې یو تیلی وه، حسین تنهو سره یو ګوتله وه، یو بوجۍ وه چې په هغې کې هغه خطوط د سره پراته وو، هغه خطوط د کوفې والو. دغه ټیم کې چې کله دیو دا ترتیب وکتو او دا حالات یې وکتل نو دا سوچ وکړو چې بس اوس زما فایده په دې کې ده چې لاړ شمه. حسین رضی الله دا سوچ وکړو چې زه زما کوفې ته د شام ته او په شام کې بعد د خپل ترزوی یزید بن معاویه رضی الله سره بیعت وکما د هغې خلافت به ومنم نو په دې کې به زمونږ فایده وشي. نو دغه ټیم کې چې کله حسین رضی الله شام ته روان شو نو دی په یو مقام کې آرام وکړو او د آرام طریقه دا وه چې حسین تنهو سره د خپل اهل بیت یو ځای کې سملاست پړاو یې واچولو. دا 70 شیعګان کوفی حضرات دي ته لږ آخوا پړاو واچول. په دغه دوران کې دا خبر حضرت یزید رحمت الله علیه ته هم ورسېدو چې دغسې مسلم ابن عقیل یې قتل کو او حسین رضی الله د قتل کولو دپاره منصوبه شروع ده. یزید رحمت الله علیه چې په دې پروګرام باندې پوه شو فورا یزید رحمت الله علیه یو قافله تیاره کړه او یو لشکر یې ولیږو چې لاړ شي او مسلم ابن عقیل یې هسې هم قتل کو خو چېرته کوفې والا درنه حضرت حسین قتل نه کي. نو په لاره کې د قافله حسین بما اهل بیت او 70 کوفی شیعگان او د قافله یزید په میدان کربلا کې ملاقات شو. دا دواړه ډلې یعنی قافله یزید او قافله حسین په میدان کربلا کې د یو بل سره ملاو شوې. اوس د یزید رحمت الله علیه د قافلې ته هم پته نه وه چې دا 70 ورسره شیعګان دي. دی د روټۍ په ټیم کې مشوره وکړه. مشوره کې دا ووې چې لاړ به شو یزید رحمت الله علیه او هلته کې به د هغې په لاس بیعت وکړو. دی چې روټۍ وخوړه لږه قیلولی وکړه ارام یې کو. چې کله ارام کو نو دا 70 شیعګان یو طرف ته شو. دی ووې چې که دا حسین تنهو اوس یزید ته تسلیم شي مطلب د یزید ملګری شي نو مونږ ته به نقصان دا وشي که دا خطوط 70 خطوط یزید رحمت الله علیه په لاس ورلل خو مونږه دا خطوط والا خلق یعنی کوفې والا باندې به یزید راشي او مونږ کې به یوم ژوندی پرې نه دي. نو مشوره هغه 70 کوفیانو دا وکړه چې حسین رضی الله تعالی عنہ او قافله یزید اسم اوددي او د یو بل نه لرې لرې پراته دي. ناڅاپه پې حمله کوو دا خطوط تیلی به هم واخلو قافله حسین به قتل کو او مونږ به وتښتو نو په دې سره به مونږ بچ شو. نو هغې اودو په قیلوله باندې دا 70 شیعګان کوفی حضرات دی لاړل او په حضرت حسین باندې حمله وکړه. چې کله پې حمله وکړه نو دغه ټیم کې د حسین تنهو سره چې کومه قافله کې زنانه وي هغې چغې جوړې کړې، شور یې جوړ کړو. چې کله شور جوړ کړو نو قافله یزید پوه شوه چې دا خو څه جنګ دی. چې راپاڅېدل په میدان کربلا کې ډېر لږ ساعت دا خلک چې وایي 3 ورځې به اوبې پې بند کړې وې دا ټول منګړتې خبرې دي. د یو څو ګنټو جنگو بس جنگ وشو. قافله یزید رااله په هغه 70 شیعګانو باندې حمله وکړه او هغه ووجل. دغه ټیم کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ هم شهید کړو. نو کله چې حضرت حسین شهید کړو دی داسې کمال وکړو چې د شیعګانو ړومبې هغه خطوط اوس وځول. چې خطوط اوس وځول نو بیا جنگ یې خو خود بیلو ځکه چې قافله یزید په الله زوره ورکړه. قافله یزید واپس شوه او
دا خبره وکړه چې مونږ خو د حسین تنهو باندې چا قاتلانه حمله کوله، مونږ هغه خلق اوجل. یزید رحمت الله علیه ډیر خوشاله شو، اغیله انعامات ورکړل. خو بیا چې رستو ورته وی چې حضرت حسین تنهو شهید شو، یزید رحمت الله علیه ډیر زیات پریشانه او خپه شو. دا و اصل واقعا او دا و د واقع اصل حقیقت. اوس کتب د اهل سنت او په دې باب کې آراء د علماو. دومره به یاد ساتو چې مقتل حسین رضی الله عنه متعلق د ابو مخنس شیعی کم کتاب دی او داغه کم تحقیق دی، دا ټول ابو مخنس شیعی تحقیق دی، دا سنی سړی نه دی. خو افسوس په مسلمانانو دا دی چې شیعگان او سنیان دواړه د دې شیعه کتاب پس روان دي او په د باندې تکیه لګي. حال دا دی چې مقتل حسین د ابو مخنس شیعی په کتاب کې صرف گپ شپ دی، اس حقیقت پکې نشته. د دې بعض عباراتو د اهم مؤاخذه لپاره کتاب وګوره د امام اهل سنت سرمایه دیوبند شیخ الحدیث مولانا سرفراز خان صفدر صاحب رحمه الله تعالی علیه. دارنګي هغه کتاب د ارشاد الشیعه. ارشاد الشیعه په دې باب کې خو کتاب د شیعاګانو د کوسلې پاغه کې خې معلومیږي. بل کتاب د شیعاګانو د دې واقعې د پاره وګوره الکافی کتاب الحجه صفحه 300، بحار الانوار جلد صفحه 164، اعیان الشیعه جلد 4 صفحه 110، الارشاد صفحه 180. دا د شیعاګانو کتابونه دي چې اغه نه زمون والا عقیده او زمون والا نظریه او د دې واقع عمده حقیقت د دې شیعه کتبونه ملاويږي. علامہ مجلسی رحمت الله علیه جلاء العیون کې د شیعاګانو عبارات ذکر کوي. صفحه 422 کې وی چې سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنہ د یزید رحمت الله علیه ته یعنی خپل زوی ته د سیدنا حسین متعلق خاص وصیت کړو چې ای زما بچیا یزیدا ګور خیال کوا، زما دا یقین دی چې دا کوفه والا په حسین باندې خپل کوشش کوي، دی به دوکه کوي او ځان ته به راغواړي. ته خیال کوا چې حسین رتنه درنه دوکه نه کی او خیال بکې چرته دا کوفه والا شیعاګان حضرت حسین قتل نکی. نو سیدنا معاویه سره هم پزله کې دردو چې حسین رتنه بچي. مرزا تقی علی خان داغه کتاب وګوره ناسخ التواریخ جلد 6 صفحه 111. هغه وی چې معاویه خپل بچی ته وی چې ای زما بچی یزیدا چرته داسې ګوره اونشي چې د سیدنا حسین رتنه وینا پرز د قیامت ستا په مړی کې ځوړندې. یعنی هغه ورته ترغیب ورکړی دی چې د هغه خیال بساتي. مرزا علی تقی خان دا هم لیکي په ناسخ التاریخ جلد 6 صفحه 259 کې کله چې ظهیر ابن قیس د سیدنا حسین د شهادت خبر یزید تروړو، نو علما وی ناسخ التاریخ یزید لمحه سرپرودشتو و سخن نکرد پس سربراه اور دو گفت. وی یزید چې کله د حسین رتنه د شهادت نه خبر شو وی سره کته کو او سای وانه غستو لک ساته بر نه قتل و سخن نه کردو. بیا بر او قتل او وی چې قد كنت ارضى لكم من طاعتكم بدون قتل الحسين. اے کوفه والو ظالمانو ولم حسین قتل کو، ما یزید بد کوفه خبره منلې وا خو حسین بمران نه قتل کو. معلومه دا شو چې د حسین په قتل یزید خپو. اما لو كنت صاحبه لعفوت عن. خلاصه المصائب صفحه 300 کې وی چې کله شمر ذلجوشن د سیدنا حسین سر د یزید مخه ته راوړو، نو هغه ورته وی چې املا رکابی دی شمروی املا رکابی فضه و ذهبا، زما دا کچکول زما دا واگی او زما دا جیب دا د سرو زرو سپینو زرو نه ډکا. قتلت خیر الخلق امن و ابا، ما ډېر لوی سړی قتل کړی دی. فغضب یزید، نو یزید رحمت الله علیه ډېر غوسه شو و نظر الیه سوزرا او ډېر په بد نظر هغه ته وکتل. او یزید شمر ته وی مل الله رکابک نارا، خدای دې دا جیب او دا خېټه د ور نه
ډکه کا او بیا ته تاریخ کتابونه لیکي خلاصه المصائب صفحه 352 چې یزید با په جلوت او خلوت کې د سیدنا حسین په مرګ باندې جړل او بے قرار او انتهایی خپو چې اے کوفه والو دا سمر لوی ظلم مو کو وګوره جلاء العیون صفحه 572 کې یزید وی ابن زیاد لعین در امر او تاجیل کرد من راضی بکشتن او نبودم وی ابن زیاد لعین د حسین په قتل کې ډیره تلوار وکړه او ډیر ظلم وکړو په دې مرګ باندې د حسین مونږ رضا نه یو بلکې خپیو د ربیع الاول په 41 هجری کې سیدنا حسن تنهو د دیو سره بیا د روغه پروګرام جوړ کو چې د هغه پیشنګوئی په صحیح بخاری حدیث 2704 کې رسول الله کړي وا چې ان ابني هذا سید لعل الله ان يصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین چې زما دا بچي سید حضرت حسن د په وجه به الله د دوو لویو خاندانونو روغه کوي او بیا واقع چې د حسن تنهو په وجه باندې هغه روغه وشوه جلاء العیون کې راځي چې شیعاګانو د سیدنا حسن تنهو د صلح په وجه باندې هغه ته یا مذل المؤمنین او یا عار المؤمنین خطاب ورکو چې ولید د یزید سره روغه کوله صفحه 328 جلاء العیون مجالس المؤمنین صفحه 25 کې قاضی نور الله شوستری وی چې د کوفیانو د شیعه کېدو لپاره چې کم سړی کوفی دی مجالس المؤمنین صفحه 25 چې د کوفی کېدو چې یو سړی کوفی دی د په تشیع کې د دلیل ضرورت نشته چې کوفی دی نو دلیل مغواړه چې دی بسی دی بشیوي ها چې سنی کېدل محتاج الدلیل دی لکه امام ابو حنیفه کوفی دی خو سنی دی الشاذ کالمعدوم دغه رنګي شیعه مورخین لیکلي دي چې لیس فیهم شامی ولا حجازی چې کله دا جنگ کېدو نو پدې کې نه د شام څوک نه د حجاز څوک بل جميعهم من اهل الكوفه خلاصه المصائب صفحه 201 ناسخ التواریخ کتاب 2 جلد 6 صفحه 174 امام زین العابدین صاحب فرمایل چې دا کوفیان دي چې زمون حسین قتل کو که زمون حسین دی نو قتل کړي نن دی ځان ولې ټکی چې ځان وخی او ځان په وینو باندې سره کوي چې مونږ نه زیاتې شوی دی او مونږ نه ظلم شوی دی هم دا معلومیږي چې حسین تنهو شیعاګانو قتل کړي د یزید رحمت الله علیه نه دی قتل کړي شاعران خوري روخيارو اغیز کویلو غیروں کو کیا پڑی کہ رسوا کرے مجھے اس رسوائی میں ہاتھوں کسی آشنا کا ہے بہرحال یزید او علماء اهل سنت په حواله تاسو مطالبه کړې وا په هغه کې وګوره بخاری جلد 2 صفحه 1053 مسلم جلد 2 صفحه 128 عن نافع د نافع نه روایت ده اجوی چې ابن عمر خپل ټول خاندان را جمع کو او ابن عمر خپل خاندان ته وی چې موږ د یزید سره بیعت کو نو که یزید صحیح سړی نه وي نو ولې ابن عمر د هغه سره بیعت کولو معلومیږي دا چې یزید نیک سړی دا یو حواله شو د ابن عمر چې اهل سنت کې دی دویم قاضی ابن ابي بکر ابن العربي چې دا د امام غزالی شاګرد دی العواصم من القواسم صفحه 234 کې وی چې امام احمد کتاب الزهد کې د صحابه او تذکرہ څنګه ختم کی متابعین او تذکرہ لا نشورو کی چې اول نمبر امام احمد د یزید رحمت الله علیه تذکرہ کوي د دین معلومیږي چې د امام احمد رحمت الله علیه په نسبت باندې یزید دغه الزاماتو نه بری دی نه امام احمد رحمت الله علیه چې د اهل سنت امام دی د هغه هم د نظریه چې یزید رحمت الله علیه نیک سړیو وګوره العواصم من القواسم دریم سړی عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه شاگرد حافظ عبدالغنی مقدسی الذیل علی طبقات الحنابلہ د ابن رجب حنبلی جلد 2 صفحه 356 هغه وی خلافت صحیحه یعنی خلافت یزید صحیحه د یزید رحمت الله علیه خلافت صحیح خلافتو بایعهم 60 من اصحاب النبی منهم ابن عمر شپیتو کسانو دو ابن عمر سرا
بیعت کړي د نبی اسلام د صحابهونه د یزید سره بیعت کړي منهم ابن عمر د دې بیعت کوونکو نه د یزید سره چې بیعت کړي دی یو ته ابن عمر دی اما محبتهم فلا ينكر عليه یعنی څوک چې د یزید سره محبت کوي په هغه د لعن طعن نشي کولی ځکه چې یزید رحمت الله علیه نیک سړی و. څلورمه حواله د امام غزالی وفیات الاعیان د ابن خلکان جلد نمبر 2 صفحه 15 هغه کې د امام غزالی رحمت الله علیه قول ذکر کړی دی چې امام غزالی به فرمایل انه صحیح العقیده چې یزید رحمت الله علیه صحیح العقیده سره ومن زعم ان یزید امر بقتل الحسین څوک چې دا ګومان کوي چې یزید د حسین د وجلو حکم کړی دی او رضی به یا په قتل د حسین خوشاله فینبغي ان يعلم به آیه الحماقه نو دا سره ډیر په لوی کمزوري او کم عقلتوب کې مبتلا دی. وګوره قول د امام غزالی په ابن خلکان وفیات الاعیان کې. پنځم نمبر مولا علی قاری شرح فقه اکبر صفحه 87 اغا ناقل د امام غزالی نه چې سیدنا یزید رحمت الله علیه د امام غزالی قول ذکر کوي چې یزید پکا مؤمن وو او صحیح العقیده سره وو. شپږم نمبر ابن کثیر چې د تاریخ هم امام دی د تفسیر او د حدیث هم امام دی. ابن کثیر البدایه والنهایه جلد 12 صفحه 173 هغه وایي چې یزید مسلمانو او د قتل حسین باندې رضامندی د یزید نه د ثابت. او بیا ابن کثیر په البدایه والنهایه کې یو سو پټه بعد وایي چې رحمت الله علیه ویل یزید ته مستحب دی صرف جایز نه دی بلکې دا ورته ویل مستحب دی. البدایہ ابن حجر لسان المیزان جلد 6 صفحہ 294 کی ہوئی کہ ابو عبد الرحمن سے فرمائی کہ سمعت عن ابراہیم ابن عبد چې د ابراهیم ابن عبد نمونږ اوریدل چې بشکا حضرت عمر بن عبدالعزیز دا د حضرت یزید تبع رحمت الله علیه ویل. دغه رنګ شیخ نور الدین بن اسماعیل حنفی رامپوری تجلیات صفحه 7 تحقیق مزید صفحه 33 هغه کې وی چې د یزید د ډیر زیات تعریفونه کړی دي شیخ نور الدین صاحب او یزید ته ډیر خسړې ویلې دي او ډیر ښه مدح ول کړی دي او په دې خبره تحقیق کړی دی چې په قتل حسین دی رضانو. بل عالم مولانا عظیم الدین صدیقی چې دا د بنرو ټاون فاضل عالم دی د دوه حصے کتاب لیکل دی یو حصہ د واقع کربلا دویمه حصہ د سیدنا یزید حصہ دوم کې د یزید خیمت خې کړی دي او په دې باندې تقریر کړی دی عبد الله شهید صاحب کوم چلال مسجد ده. او هغه کې دا خبره هم کړی دا چې عند المحدثین کوم روایت د بنو امیہ خلافی هغه روایت به منګړتی. محمود احمد عباسی کتاب لیکل دی خلافت یزید و خلافت معاویہ و یزید په دوو جلدو کې کتاب دی او د دې خبره تحقیق کړی چې کم خلک یزید ته قاتلان یزید د قاتلین حسین نشماری د شیعاګانو ملګری دی ځکه چې یزید سم سړی و. بهرحال د دې کتب مجموعي حواله ځان سره یاد ساته دا به مو پکار شي. د شیعاګانو کتب پدې کې هم یاد ساته لکه الکافی کتاب الحجه صفحه 300 الارشاد صفحه 179 اعیان الشیعه جلد 4 صفحه 111 دغه رنګ وګوره د نور تفصیل د پر المحاضرات جلد 2 صفحه 197 علامہ مجلسی جلاء العیون صفحه 422 ناسخ التواریخ جلد 6 صفحه 111 خلاصۃ المصائب 352 العواصم من القواسم صفحه 334 الزیل علی طبقات الحنابلہ د ابن رجب حنبلی جلد 2 صفحه 34 وفیات الاعیان د ابن خلکان جلد 2 صفحه 50 مولا علی قاری شرح فقه اکبر صفحه 87 البدایہ والنہایہ د حافظ ابن کثیر جلد 12 صفحہ 173 ابن حجر لسان المیزان جلد 6 صفحہ 294 شیخ نور الدین بن اسماعیل حنفی رامپوری تجلیات صفحہ 7 ارشاد الشیعہ د امام اهل سنت شیخ برات خان صفدر صاحب ارشاد الشیعہ دا تفصیلی مطالعہ کول. مولانا عظیم الدین صدیقی فاضل بنرو ٹاؤن کراچی دوی سی کتاب چې تقریر په شیخ عبد الله شهید کړی دی او دا رنګ د نیلوی صاحب کتاب شهیدی واقع کربلا متعلق درنګ محمود احمد عباسی دو جلد کتاب خلافت معاویہ و یزید. جزاک الله خیره مولانا مفتی حضرت علی صاحب ډېر مننه. تاسو زموږ په دویم کلیپ باندې کلیپ وکړو.